da Bannaria, quanto è che è piccolo di Bannaria? Narei, Narei. السلام علیکم درانو کتن کو ڈیٹ ہے کہ منگا یا دلتا باران دے درخ پلے موسم دے مالی کے درخ پلے ناظرین سرا لکشیر کما دیگر دا باران دا سی چی دا دا غی دا دیر پشاک پانی پشکال پشان مصاب کتابی دے دی ڈیر خپل باران دے ڈیر خپل موسم دے ڈیر زبردست خپل ماشاء اللہ ماشاء اللہ رحمت وری کی رحمت رحمت وری کی جی رحمت وری کی ڈیرا مزہ کوئی ڈیر کھلے زبردست موسم ہے ڈیر زبردست حاج بوات ناسی غر الحمد للہ الحمد للہ دو دو ٹائم بولے مکان تھا تو لو ماما بس روزہ کرے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء دا ناسی عرب دی تو وی او دا ناسی عرب دی نشی والا دا او لمن یو مرگر ہے خوب مرگر عربی دا دو جوڑا کھڑی دا او دی تا پم تا پلائے جب کی ناسی عرب ہوئی او پاکستان کې ته بریانی وی خو لکه مطلب دا دی دا بریانی نه یو خاص مختلفه پخېږي ا بریانی کې مساله ډېر دا لګه سمپل ساده دی سڑیا بشی مالا بولے دلتا ملیشا کے دا جو خدش تھے
چکو تو داگین تا داگین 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 اس کے تا تو باہر پتی نہ ہوتے لیں تا تمبل ہے تمبل ہے سبب سانا آدھا سمی داگین تا رہے تا رو تک تک پیس چکو یو خانک تو پنجا کسان کی پنجا کسان ہاں چکو چکو.